أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا زموږ جی نوې چینل دی په یوټیوب باندې تاسو نستعلیق لیکل زده کولو طریقه موږ دی کې خایو کوشش وکړئ تاسو موږ سره چې دا زده کړو د دې د هر یو حرف بیلې بیلې حساب ان شاء الله موږ په مختلف کلر کې لیکو کوشش وکړئ دې نه فائدہ واخلئ ټول نو مخکې به تاسو له پکارې یو کاغذ او د هغې چې کوم دی یا دغسې لائنو ډرا کوي سلور لائنه دي سلور لائنو کې تاسو لیکل کولی شي د دریم لائن چې کمی تاسو ته ښکاري کرسی لائن دی په دې کرسی لائن کې هر یو اخیری د لفظ اخیری حرف چې کوم دی په هغه کرسی لائن باندې راځي او چې کوم کې نمغونه راځي نمغونه مونږ به په دې اخیری لائن باندې بیا مونږ راولو نو تاسو داسې یو قلم ځان له جوړ کړئ او د یو لائن فاصله د دو کتو برابر وي مثلا دا یو او دا دوه چې دو کته د یو لائن نه بل لائن پورې فاصله وي نو هغه لیکل به تاسو بیا چې کوم دی د دې ټولو دوه دو کته لائن ټوټل څلور لائن دي او درې خانې دي نو ټول اول چې کوم دی مونږه د کوشش به کوو د نقطې زده کولو آغاز به مونږ کوو د نقطې نه نو تاسو دا ګورئ مرکه قلم داسې ونیسئ دا لائن باندې داسې راولي سیده بیا مرکه دلته واپس کیږي او دا راولي کله داسې ښه د دې مشق وکوئ پریکټیس وکوئ چې ستاسو دا لیکل د نقطې آغاز چې کوم دی دا ښه په صحیح طریقه باندې راشي بیا ټول نه مخکې الف دی نو الف موږ لیکو په پاسنۍ درې لاینو کې دا بالکل په یوې سه کې راځي او دا ابتدایي الف دی لیکن کم الف چې په درمیان کې راشي هغه الف بیا تاسو ګورئ هغه داسې وي دې ته وایي تړلی الف لفظ په اخره کې الف چې راشي هر ځای کې چې راشي به تاسو داسې چې دا بالکل نرۍ سوکوي او دلته چې کوم دی راځي دلته غټي او اخره کې بیا سوکوي ټیک شو جی دا د الف شکل دی بیا ګوری جی با موږ لیکو با په منځني دو لائنو کې راځي داسې دا د با شیو شکل کې راځي او د دې شوشا یعنی بل یو دغه یې نشته دی دا حصه د دې بل شکل نشته دی با صرف په یو شکل کې راځي البته جیم د هغې شکلونه دي چې یو به راشي لاندینی درې کې به کوشش وکړو چې کوم کې نومونی چې هغه زمونږه ښکته راشي دا یو شکل دویم شکل د دې داسې راځي چې هغه به تاسو شروع کوي دلته راځي دا جیم بالکل په ګولایي کې راشي او کم ځای نه چې ختمیږي د یو جیم یو شکل ختمیږي چې بل مغې نه شروع شي بل دا یاد وساتئ چې هر یو شکل د هر یو سټیپ چې کم دی هغه په سوکه شروع کیږي او په سوکه ختمیږي
مثلا دا ګوري الف سکن شروع شو په سکه ختم شو دا الف سکن ز ب سکن شروع شو او په نوک ختم شو د جیم ګوري دا دوانی سی کم دی په نوک شروع کی او په نوک باندې ختمیږي بیا تاسو دا ګوري شر د دی سونه موټی پکار ده تاسو ګوري چې جیم الف دا یو دوه دا درې کم از کم درې کته چې دا درې نقطې د الف اوږدوالی ویږي دغسې بې ده د بې اوږدوالی د دیزې نوالې دیزې پورې دا وي پنځه یو دوه درې څلور دا پنځه ټیک شو جی دا پنځه د دې کتونه دي جیم پیرنی حصه چې کوم دا تاسو کوشش داسې وکړئ چې یو سیده لاین ډرا کوي سیده او د دې نه تر د جیم جی سي پورې دا تاسو ناپ کوي دا به راشي یو او دا دوه صرف دوه کته به د دې اوږدوالی راشي د دې نه د دې پورې دا کوشش وکړئ چې درې کته راشي یو نقطه دوه او دا درې دریو نه زیات نه شي ټیک شه دا د دې انشاءالله موږ به د ورځې هر ورځ روزانه همدا ټایم تاسو ګوري صرف درې درې الفاظ به لیکو او چې کومې سي سونی د هغې ټولې به لیکو چې دال کې سو راځي سین کې سو راځي سواد کې سو راځي حصې هغې به تاسو ته موږ انشاءالله بیلې بیلې حصې ښایو تاسو موږ سره په دې کې کوشش وکړو چې دا زده کړئ.